قرآن کې چې کوم د منافقانو باره کې آیاتونه راغلي دي خلک یې دا د مدینې د منافقانو باره کې پتا کې که منافقت خیر ده ته که یوه طریقه د الله د رسول ژوندی کې او دوی نه ژوندی کې خیر ده ته منافق نه ته که بوتانو ته قبرونو ته دی ته سجدې کې ته مشرک نه او د ابراهیم علیه السلام یا د رسول الله په دور کې چې خلکو بوتانو ته سجدې کولې هغه مشرکانو ته مشرک نه د ابراهیم علیه السلام د دور په مشرکانو کې او په مونږ کې دا فرق ده چې هغوی په بوتانو ته سجدې کولې په خپل لاس پې جوړ کړي او مونږ هغه قبرونو ته سجدې کوو چې کوم پر خپلو لاسونو باندې دفن خبره ختمه عام مشرکانو مونږ هم مشرکان هغه هم منافقانو مونږ هم منافقانو د هغوی هم په خولې یوه وه په زړې بله وه په زړې یوه وه په خولې بله وه د ما د تام دکه شانتې معمول ده دکه ناسې په ایمان ایمانوي الله ته خو د ما د تا حالات معلوم دي که الله نه خو څه نه پټېږي که عزتمندو زړونه پاک کوي زړونه پاک کوي د آخرت فکر وکوي الله ته ځان نږدې کوي الله موږ له مال حال را کړی ده د عبدالله ابن ابی ابن سلول غوندې چې په چا باندې خرچه وکړو نو هغوی ته به ګورې بې پې غورونه نه کوو او دا احسان جوټلاول خلکو باندې دا احسان اړول چې یاره جي پرون مې در سره څومره نیکي کړې ده یاره ته خو مړه سړیه مونږ دله دیر کوو د مونږ په رزق باندې پایې ته په دې خبرې چې دا سنت دی چا دي دا د فرعون سنت دی قرآن کې چې کوم د منافقانو باره کې آیاتونه راغلي دي خلک یې دا د مدینې د منافقانو باره کې پتا کې که منافقت خیر ده ته که یوه طریقه د الله د رسول ژوندی کې او دوی نه ژوندی کې خیر ده ته منافق نه ته که بوتانو ته قبرونو ته دی ته سجدې کې ته مشرک نه او د ابراهیم علیه السلام یا د رسول الله په دور کې چې خلکو بوتانو ته سجدې کولې هغه مشرکانو ته مشرک نه د ابراهیم علیه السلام د دور په مشرکانو کې او په مونږ کې دا فرق ده چې هغوی په بوتانو ته سجدې کولې په خپل لاس پې جوړ کړي او مونږ هغه قبرونو ته سجدې کوو چې کوم پر خپلو لاسونو باندې دفن خبره ختمه عام مشرکانو مونږ هم مشرکان هغه هم منافقانو مونږ هم منافقانو د هغوی هم په خولې یوه وه په زړې بله وه په زړې یوه وه په خولې بله وه د ما د تام دکه شانتې معمول ده دکه ناسې په ایمان ایمانوي الله ته خو د ما د تا حالات معلوم دي که الله نه خو څه نه پټېږي که عزتمندو زړونه پاک کوي زړونه پاک کوي د آخرت فکر وکوي الله ته ځان نږدې کوي الله موږ له مال حال را کړی ده د عبدالله ابن ابی ابن سلول غوندې چې په چا باندې خرچه وکړو نو هغوی ته به ګورې بې پې غورونه نه کوو او دا احسان جوټلاول خلکو باندې دا احسان اړول چې یاره جي پرون مې در سره څومره نیکي کړې ده یاره ته خو مړه سړیه مونږ دله دیر کوو د مونږ په رزق باندې پایې ته په دې خبرې چې دا سنت دی چا دي دا د فرعون سنت دی